ان شاء الله منتبه خلکو وی چیرې دا ماشومان دي خو چې اوس کوم حرکتونو ته ګورم کوم سنجیدګۍ ته ګورم ان شاء الله هغه زموږ نرور وتی دي او بچې ور سیاست ماشاء الله زموږ د پاکستان تحریک انصاف ټایګرز کوي. تاسو وګورئ جی لکه روجه کې نراوالې موږ پېشمنې پر وډونو کړی دی چا په لاره تشې اوبه څکلي دي پېشمنې نه دی کړی. روژه ماته اکثر چته یو کجوره خوړلې ده هغه سیستم و هغه کړاو را روانو را روانو هغه دا ټول محنت د دې سبانی لانګ مارک ته پاره اوس ملګرو کړاو تکلیف په روژه کې هر څه برداشت کړی دي نو که دا سبا زمونږ لږ غونته کې معمولي غونته کې زمونږ نه غفلت کېږي نو زمونږ دغه ټول کړاو او تکلیف چې کوم دی دا بېځایه دي. نو زه وایم چې کوم خبرو دپاره کړاو او تکلیف شوی دی نو پکار ده چې هغه تکلیف مونږ په ځای کړو او یو سنجیده انداز سره مونږ سبا په هغې کې خپل شرکت وکړو خپل مقصد حاصل کړو. د سبانی پروګرام د مشرانو سره زمونږ میټینګونه شوي دي هغې وی چې ملګري به د کنوینس ترانسپورټ په خپله پروګرام کوي راستاو ځین کې دا خبره پرته وي او ورسره ورسره بیا د مشرانو دا وینا راځي چې کم کم کسان ځي چې هغه کم از کم مونږ سره په ریکارډ باندې راشي او داغه او زمان د مپل اور په کراچي په فیصل آباد کې دنیا د غشان اٹک کې په جهلم کې بمګو اپټ آباد مردان پیخور هر ځای کې دنیا راوته ده. دا وتاو سبا دا د نظر به تاسو مینه نو ان شاء الله دا یو تاریخي موخه ده. ما د د آباد تاریخي حوالې زکه درکړې چې د تاریخ کتاب په پیاري کې چې کلا په پاکستان باندې چې د دنیا واحد اسلامي نیوکل سټیټ ده په غې باندې مداخله څه ته وي مداخله دې ته وي چې موږ دلته په خپل وجود کې ناس یو په دې دروازه په دیواله باندې څوک راوړي دې ته مداخله ته وي نو چې په دروازه باندې راځي او سلام وکړه هغه د زړو په خیرالي وي شربت ول ورکي خو چې په دې دیوال راوړي نو پښتون د سړي سره څه کوي دا په دیوال په موږ پسې راوړېدلی دي او وجه څه ده امریکا وایي چې دا سړی کوس کا که دا سړی مو کوس نه کړو نو پاکستان ته به حالات خراب شي او که دا سړی مو کوس کړو نو پاکستان به موږ معاف کړو نو دلته کې مشران ناست دي د معافي موږ د الله نه غواړو د امریکې نه غواړو نو په زړه رحمان صاحب تا کله چې کوم دی د الله په ځای د امریکې نه معافي غوښتل شروع کړې دي دوی چې د امریکې خلاف عمران خان چې کوم دی امریکه لګي عمران خان د تخت نه راکوزي د اقتدار نه راکوزي ته د عمران خان خلاف ولاړې زه بیا د چا سره ولاړې پوزرمان صاحب ته چا سره ولاړې ته چې ویل چې زه د یهودو حدود سره خلاف یم نو یهودو حدود خو عمران خان ته لاندې ودی د ختم نبوت د سیرت النبی دا ټولې خبرې عمران خان کړې دي زه ستا سره ډرامې نه کوم لاړ شه وګوره په امریکا کې د پاکستان په تاریخ کې واحد وزیر اعظم صرف د پاکستان نه د اسلامي نړۍ واحد وزیر اعظم چې هغه د دې ځن امریکې ته ځي او هلته کې په یونایټډ نیشنز چې کومې د اقوام متحده وي د دنیا ډېره لویه ډرامه ده اقوام متحده نه د کشمیر مسله حل کړه نه د فلسطین مسله حل کړه هلته عمران خان صاحب ځي او هلته د سیرت النبی او د حرمت رسول صلی الله علیه وسلم سټینډ دی هي خبره کوي چې کړې په پاکستان کې ما څه تا کړی دا تیرته وای تا کړی دا ستاسو نو شریف کړی دا ستاسو زرداری چې کړی دا موږ داغه سړی سره مرګري نو موږ د پاکستان د دفاع پر راوتی او ځنې خون دا ویل غواړم مچ بس کې راځي چې اوس په اردو کې مې مال ته کوم ډېری ویل دي خو د خپل قوم ته چې بس ته موږ د خپل قوم ډېر قرباني واغستې لیډر را پیدا کیږي موږ سر کټو لیډر را پیدا کیږي هغه هغه سلطان صلاح الدین ایوبی د اسلامي تاریخ روالا چې کوم اسلامي لوی لیډر هغه شکست خوړلې ده نو مخامخ نه چې کوم تر راځي پاغه نه د شان چې په کوم غوشي باندې غوشي پاغه باندې هغه شکار کیږي هغه سلطان صلاح الدین ایوبی دی او کوم محمود غزنوی دی او هغه ټیپو سلطان دی چې د خپل قلعه دروازې او بسنی میر جعفر باندې کړی دا چې پاغه شپه باندې کړی عمران خان سے پروتو یو ډیری په لاس کې راغستا ایک سر راوتو او په پرایوټ ګاډي کې روان شو دا شپه چې په کوم شپه باندې هغه مورچه کې زه پروتو ما زه په دې باندې خوشاله یم زه پیګر تاریخ کې ماج د قشو رکو باندې غرون ته وګاته تاسو د غرونو په شان کې لکه خوشاله مو منه تاسو د غرونو په شان کې لکه چې ودرېږي نو چې ولاړې به ولاړې دوستي مم کله کړه او دښمنۍ مم کله کړه هر څه پجار کوي دوستي مم پجار کوي دښمنۍ مم پجار کوي زه دې پیګر تاریخ
کال زبر ډور نه مخ حکومت پہچان ملو شوی نو د خپل الخین روستو د دی الخین د زما ټول الخین خو پی کې 48 چې مال پہچان را کړي او زما باندې دا لازم و چې تاسو کله خلک غیرت خلک چې مو په عمران خان او په پاکستان غیرت کو زګه چې په دغه شپه باندې عمران خان چې کوم ارسه د خلاف عدالتونو ملو شو اداري پریزن وینز رالو دا د جیل یو په سمرالو پارلیمنت هاوس ته مخامخ دی دا پارلیمنت بزتی نه نو دا عمران خان د کورسین کو شوې ده نو دا عمران خان نه دی دا د 22 کروڑ عوام مشترکه بزتی ده چې تاسو دا سړی راوستي کې نه ولې دی موږ یې له ګوزو ګورو تاسو موږ سره کوي سبا مارچ دے پرامن بھائی خان صاحب دو دری روز خبر کرے گا جتا سوزان سر انتظام روڑے پرامن سے احتیاط کرے پخپل مچ کے جکے مو کی کم خلق دی لیکن اس قافلہ روانہ بڑائی کسی نے پیجے نے تپوس نے کو سیب تسکے زیگے جی دے خبر میں احتمال نے چھ مو خو پرامن یو تیری انصاف ہمیشہ پرامن پادشاہ خود جو بمو کی سکراجی اور رمتوبو کی ویوے سوک زی مواری خدا ہم نہ دویں چھ سنگا دا ازمری چھ دے خپل خکار نہ نخلاری گی دا باز دا خپل خکار نہ نخلاری گی چھ سو پوریم دا امریکی دے ایجنٹن بار نہیں اشتیل سو پوریم دا عمران خان واپس نہیں کرسے نہیں کنے والے دا یو مارچ دے کہ دا مارچ کامیاب شو ولن گلو کہ مارچ کامیاب نہ شو سب کو پکورنا